السلام علیکم زیم تاسو رو رسن خان او تاسو ګوره هماره سوات نیوز جی بالکل تاسو کته شی دا وخت مونږ په پیو چار مرادی کې موجود یو څنګه چې تاسو په تر چې واره له چکر د پاره خلق لری لری زینو ته ځي کومه کلام ملم جبدا ش نو ټورس پات سو ګورو خو د مرادی خاص هم خپل یو مقام لري تاسو ته بردیز نور منازل مخایو د هماره سوات نیوز په سکرین باندې داغه نه به تاسو نه کوچی دی د کمزې دی او دا موسم څنګه خوښ شو څنګه جی دا مانم له ابو بکر او زه را مټو کې تم او دا له ما په هغه لري خوښ شو لکه چې فرق کلام او بلنجبي بلنجبي چې دا مرادي دی هغه په هغه لري خوښ شو او دې خوندور ځای او دې خپل ځای شکریا تاسو ته نور مناظر خایو چرته مزه زما